سلامونه اونې کې هیلمومنې د خان شهید یوټیوب چینل دلاره تاسو ته تا د هوتکی دورې اغ ټول نوميالي در پیژنو چې ډېر لږ یمونکې د تاریخ نه خبر یو د هوتکی غورځنګ په نوم دا کتاب چې څړنکار ابيبولا رفي لیکلې دی ور پورب تاسو ته تا یو یو دا غ پیر نومیا لای در پی جنو اول راجو میرویس نې کتا چاغه یو میلی متر عادل واکمن او مدبر لارخود وو پر دو نیمه پیړۍ د تاریخي افغانستان تجیه چې خطیزه برخه یه هندی کور ګورګی کورګینیا نو نیولې وي شمالي خویه د ماوراول نهر شعبانیانو لاندې کړې وي اول وی دیځه برخي د ایران صفويانو اشغال کړې وي د دې ارتیا رامستہ کډې وا چې د ټول هواد یې دی وی برخي د خپلواکۍ لپاره متشکله مبارزه او ازادي بو خون کې اقدام وکیم وشی میرویس نیک چې د اوټوکو په یو مخوره او سترګوره کورنۍ کې زیږیدلی وو او حالمه او আবেদ مور نازو انا لما شومټوبه تلکین ورته کاوه چې د شیخ بیٹنی د وصیت لمخي بدای لوی کارونه تر سره کوي نو طلبی دی کارو ته حڅا وو کله چې دی لوی شو وی لیدل چې پرهیوات د شکیلاک تور اتیاره راخور او خصوصا د هواد لویدیزی سیمه د ایران د صفی... صفوی شکیلاک د ظالم عاقیم گرگین په منګولوکه مروړل کې دي او خلکو د بسارې ظلم او وحشت په غيغا کې ژوند کاوه میروسنیک کا د د خپل الاس مشری د نيكون نه په میراث کې پاتې و لای وې خوایې لدې حکومت سره د خپل اولس پنوماینده غي رسمي اړتبا درلود او لبلې خوایې د دې وزه په اړتبات خپل ملي دندګناله چې اولس د ظلم استبداد او شکیلاق پودان دي تنظیم کړي او دایوي ملي کایم لالاره د دې زالم او پردي خې لا کلاس لندکړي د د دې ترڅنګ لا کندهارا نه تر هند پورې سوداګري هم کوله او ل دې لالاره خپل ځوانت تامینو میرويس خان د صفوي واکمن ګورګین خان سره د اولاس په نمندګۍ ناستپاستا کوله او مشرېبه یې ورکوله او د خپل معاشت او ژوند لپاره یې سوداګری کولا خو په دې ټولو کې د هدف اونس بولهین ډیر لوی اول ور وو چې هغه ل پرديش کې علاق او دا پرد یو اقمنو له ظلمنا د خپل اولس او خپل هیوات خلاصون وو د په دې برخه کې تر هر څو باندې د خپل ميلاد د بلابل کومونو لمشران سره خبره اتره ماراکي او ناس ته پاسته وکړي د هیواد پناوڑه وزا د ګورګین پزا مظالم مزا او د سفې دولت په بې کفایتۍ او بې پروايي ور سره وغه کېدو او بیا یې دوی ته بلنه ورکړه چې لاسونه سره یوکړي قول او اراده سره یو کړی او پزای کې او پزای لدی ظلم او د پردي دولت لا وکمنې نزانون اخلاص کړي او یو داسه حکومت رامش تکړي چې د ولاس په خوخه او د ولاس په اراده وي د اولس مشرانو د د غختنه ومنله سره له دی چې دا, دا وخت میرویس خان پوخمر نه درلود خو څنګه چې پوخ فکر او په خميلی اراده یې درلوده نو زکه تر د مشرانو د د خبرو خبرې ته غو کې خود او دیته راضی شو چې دوی و میلي کیام او پاسون لپاره ترتیبات ونیسی نړവേഷونکه دامدا سلوي ملي اراده لمخې د اولسي مشرانو لاخوا د ملي مشر پتوګو منل شو او د تایه واک ورکرچ په دی لاره کې د خپل تدبیر لمخې پاخه او بنیادي ګامونه واخلي نړیښونکه دوی ته مشوره ورکړای چې په دی لاره کې بدیر په تدبیر ګامونه اخلي خبر او د عملی اقدام تر وخت د دوی پومینسکي خوندې وي او دې به تر اقدام وړاندې د پاسون ټول بندونه په پاخه ډول تړي او وخت په وغه به دوی ته د خپل کار په باب خبر ورکوي نیرويس نیک په منظم ډول لګورګین سره خپل اړېکې ل... ساتلی وي او د الز د بنیادي نمینده په توګه په چارو کې مسلات ور سره کاوه او ګورګین تبای وخت پر وخت مشوره ور کولې نیرويسنیک د دې ترڅنګ خپل د سوداګرۍ کار ته هم دوام ور کاوه هین تبای مالو نوړل او لا هین نبایې مالو نه راوړل په دې ترڅ کې د لاهغو پښتنو کورنۍ سره هم اړیکې ساتل چې د هیند له مغولیش کې علاق سره په مبارزه کې وي او یا یې له غوي سره تر دې ودانې دی مبارزه کړي وي د غولم مبارزونو یهم ځان خبراو لکه بیزید روشان دریا خان امل خان خوشال خان او د سینور د وخت خوشال خان بابا وفات شوې وو خو کورنۍ له فحال وو خصوسا د خوشال خان ببس کنه ورو جمیل خان چې صوفي او ملنګ وو خو په سیاست خپو هو میرویس نیکه په خپل یو تجارتی سفر کې د حضور ته ورغی او سونو مالونه یو ورتوډان دکړل خو هغه وانه خستل دوایه ورتوکړه او ورتوی وی ویل د 80 ماتمرہ کوه د خپل هدف لپاره یو لګوه دب په خپل مرام کې کامیاب شي او قوم او قوم لوی هدف چې په مخه کې لري هغه تبور رسیدي یو وخت ګورګین پر مشکو ښو نیکایه اصفهان ته باندې ولېګا خود چلای وی خوا خه مون تقدرلود او لبلې خای د هین خلی صغاتونه لزان سره وړي وو هلتې په دربار کې ژور نفوس پیدا کړ شاه حسین صفوی ته د ګورګین ظلمونه بیان با کړل او د دې ظلمونو د دوام نه وړ هوا کیبی ورته پګوتکړل همي د دربار لویو اراکینو ته صغاتونه ورکړل او او هغه یې د ځان ملګری کړل او د ایران په فاسده اداره کې د خپل مرام په ګټه راخنا وکړا دا تاګ راتک سوزل تکرار شو بل اخر بل اخر صفوی دولت دای رسمند دا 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 تا د کندهار د ولوسونو مشر وټاکو او پدراویې هه واته را واسطولو نیرويشنیک هه واته تر راستنې دوو ودان دی بیت الله شریف ته د حج سفر وکړ او د شیخ بیٹنی اغا ودان وینه یی عملی کړه چې نیرويسنی کبه پو ځواني کې د بیت الله شریف په زیارت مشرف شي اجمیر خان د حج په سفر کې د حجاز له علماو نه د یو ظالم حکیم پوړان دي د مبارزه او قیام فتوا واخسته او بیا هه وټر راستون شو لمی لمی مشانو سره یې خپلوا nast to ta دوام ورکړ د یعز د علماو فتوی هم وروخو ده د صفوی دولت د بیکفایتی حال یهم ورته بیان کړ او د قیام لپاره ی لمشران او سرای و بلناسته و کړه دا زلی درامان بابا پر دیوان هم فال واچاوه خواغه ورته د لګنور صبر توسیا ورکړه زموکتوب غوندی په پټه خله ګویا یم زم زما مکتوب غند په پټه خله ګو یا يم خاموشي زما تیري کتر غوغا زما د مشانو د مشانو ته داډو ورکړ چې د بری وخت رنژدي شوی خلک صبر پکار دی تر کیام ودان دی لکندهار نه د باندې ځنې پښتنې او بلو بلوچستان په څاول چې قیام وکړي په مقابل کې یو ګورګینتا مشوره ورکړه چې د دې قیامونو د کوټلو لپاره خپلې کواوي هلتو واسطه وی کله چې د ګورګین کواوي خوري ورې شو نو بیا یې د جرګې د ملګرو په مشوره ګورګینتا ترشار د باندې بلنه ورکړه چې خپل زواکونو سره راشي نیرويственګه دا یو پخته تدبیر لمخه د ګورګین په مقابل کې هم دلته بریا لای کیام وکړ ګورګین او د ملګری یو وشل او شپه شپه دای او ملګری یکندار ښار تر اغل د ښار دروازه یې پرانیس د ښار دروازه یې پرانیس ته ښاری ونیو او په سوابي خپل د جرګي ملګری را و وغښتل او د کندهار د خلکو پوډان دی د ګورګین لمن زوړل او د حیوانات خپلواکی اعلان کړل او خلکو تیول مونګستاس او د ازادۍ او د ظلم ظالم حکیم لمنګولونه د خلاصولو نیکار تر سره کډ او استاد کولای شي چې د خپل آزاد هیواد لپاره د خپل خوخي مشر وټا کوي او خپل آزاد او سرلوړی ژوند وکړي خلکو پیوه خو له دای مشر وټاکو او د هم په هم دی مجلس کې اعلان وکړ چې زستا سو پاچانه بلکې زستا سو خدمتګاریم زباستا سو خدمت کوم هم هغه و چې ملی مشر میرویس نکدا پاچا اي تاج پر سر کې خود بلکې د ملی مشرتابنه زامیرامن ستکړ او د خلکو په خدمت بوخت شم بلې خوایي صفوي دولت خبر ورکړ چې ولس قیام وکړ گورګین یو واژو خماس تاسو د خیرخوا په توګه د کندهار تنظیم پلاس کې واخیس خبر داوي چې بیا اس کراونه لیږي البته زله تاسو سره دوستۍ ته دوام ورکوم لدی سره میرويس نک دا اسکرو پراټولو او روزل لاس پوره کړ صفوی دولت سوزل لشکری راولې ژلې خوده مات خوده ماتې کړي د بثل خپل زامن او اخلافه ته توسیا کوله چې د خپل آزادۍ د ساتلو او بقا د پایرابات په ایران کې وکایې فتوحات وکړي ايرانيان ل لخکر کښي وسره سرا, سرا آرام خېنا استل د کندهار په دربار کې یوم د مزدورانو د پیداکولو لپاره کار پېل کړه په دې لړکې ته میرویس نیک به ارادي او ضعیف النفس خورور میر عبدالعزیز لا ځان سره مل کړه او د نو موړې د یوې توټې لمخې میرویس تر اته کاله وکمنې وروسته په ځاړه شهيد کړي شو او میر عبدالعزیز لا پا چاکه د لو سره یو زل بیا له صفویان سره د دوستی او تیتل همایګی خبره پیل کړي خود میر ویس نیک او خيار او هې وات پال زوي شاه محمود او تک ډېر ژر د دې نوړه حالت د ختمولو لپاره په میر عبدالعزیز کو د تا وکړه غي ل منځیوړ او د هیواد اداري او حکمنې واګي ی په خپل لاس کې واښستلې او د میرویس نکا دا غو وصیت سره د تر سره کولو د پاره یې چې د زنکدن پر وخت ویلی وو اصفهان و نیسي ملا و تړله او دا وصیت یې عملي کړ میرویس نکا تر وفات وروسته د قندهار پلویدیس کوکران نومي کلی کې خاور ته وسپارل شو چې اوسې ویاړمن زیارت د هیوا د هیات په لوم زامن او مرجا او د الهام منبد دا د میرويس نکدہ زیارت په شناخته لیکل شوی د د مرقد تشاغلي تریالی پښتون او محرک د ازادۍ د پښتون مرهم آی جی میر ویس خانی کو تکتې چې پردی لخپلې خادمنه مې نه پومرانا و وستل او پښتان یې لا استهلا څخه د متجاوزینو آزاد کړل اته کالای حکومت وکړ او په کال یو لسو و ویشتجری وفات شو د ننګ چوټا به مې هر هډوي د ننګ چوټا به مې هر هډوي کا پس لمړی نه په مزاره شې مېنا